نن سبا خو دوی لګیا دی امریکا ته وایي موږ خو چې هر څه د یو دولت په صفت باندې امریکا سره تعلق تعامل درلوده، سفارتخانې مو خلاصې وې، بیرق هم خلاص و، د هغوی وزیران سفیران رئیس جمهوران افغانستان ته تګ و راتګ کوه. متاسفانه دوی سره خواته څوک نه غواړي چې کښېني او خبرې وکړي. د منطقې په سطح باندې افغانستان یو هویت درلوده. تاسو وګورئ په سپورټ کې وګورئ افغانستان څومره پرمختګ درلوده، په اقتصاد کې وګورئ څومره پرمختګ یې درلوده. هېر هم نشي چې دې نه مخکې 15 کاله مخکې چې طالبان راغی کوم طالبان وو، او نن دوی وایي موږ حساب ورکوو. د څه شي حساب تاسو ورکوئ؟ آیا د هغه مړو حساب تاسو ورکوئ چې د افغانستان بېګناه خلک هم وژلي؟ آیا تاسو د هغه مرستې چې نن د افغانستان د خلکو په نوم باندې راځي هغه یتیمانو ته باید ورسیږي، تاسو آماده یاست چې حساب یې ورکوئ؟ آیا تاسو د هغه ښځې څه کوئ 4 5 6 د هغې حساب ورکوئ؟ ملت ته هغه تیاری چې تاسو خپل ګلپوش لپاره کار اخلي هغې حساب ورکوئ؟ په کوم غصب کورونو کې چې تاسو ناست یاست، موټرونو کې چې ګرځئ، تاسو د هغې حساب ورکوئ؟ تاسو د هغه نقدې پیسې چې هر هفته تاسو ته نږدې 15 میلیونه ډالر نه اضافه راځي او هغه د افغانستان د خلکو لپاره راځي، تاسو د هغه حساب ورکوئ؟ متاسفانه حساب تاسو چا ته ورکوئ؟ څنګه مو حساب ورکړ؟ رسنۍ آزادې نه دي. افغانستان کې نور انتخابي نظام نشته. په افغانستان کې نور د افغانستان د خلکو غږ نه اورېدل کېږي. متاسفانه افغانستان د وحشت جزیره جوړه کړله. نه مستقله قضایه قوه شته، نه عدالت شته، نه پښتنه شته. نن سبا هغه افغانستان دی چې څوک حتی د خپل حق غوښتنه هم نشي کولی، ځکه چې چېرته تاسو خپل حق وغواړئ یا وژل کېږئ یا زنداني کېږئ یا فزیکي لحاظ باندې. اسلام وایي حد کې حرمت. تاسو څومره ځوانان او څومره په افغانستان کې خلک حد کې حرمت ورته کوئ؟ په عام معذر کې تاسو خلک وهئ، ټکوئ، دبوي. دا هغه شیان دي چې زه تنها یوازې نه وایم، دا د افغانستان خلک ویني. موږ هغه خلک یو چې په تېر 50 کلونو کې ولیده چې څوک افغانستان کې راغی او څه یې وکړل. دا هم د افغانستان تاریخ وایي، هم د افغانستان خلک وایي. کېدای شي دا سیاسي خپل ملحوظات په خاطر باندې یو څه نه یو څه ووایست.